السلام علیکم ګرانو کتونکو، ارشاد دورانی ما او تاسو ګوري کلتور ټی وی. مرګرو راغلی او مردان ته ژوندون هومیوپیتیک کې ډاکټر عبدالرشید صاحب سره خبرې کوو، مختصر انټرویو به ورسره کوو. نن سبا چې کوم پیچیده بیماری دی هغې باره کې به ورسره خبرې کوو، او چې کومې زړې بیماری دي هغې باره کې مور ته مختصر انټرویو اخلو. السلام علیکم ډاکټر صاحب. جی بسم الله الرحمن الرحیم. وعلیکم السلام ارشاد دورانی، ډیره مننه، شکریا چې تاسو موږ له ټایم راکو. یو جهان مننه تاسو ډیره مننه چې موږ له انټرویو لپاره ټایم راکو. شکریا جی، مهرباني جی. ډاکټر صاحب اول خو تعریف وکړئ خپل کتونکو ته. لومبی خو بس دا ویم چې ګران اردوونکو، زه ډاکټر عبدالرشید خان یم. د تیرو دیرشو کالو راسې د هومیوپیتیک پریکټس کوم، او څرنګه چې تاسو ته پته راچی جی ما اول ایم بی بی ایس کړی، بیا مې هومیوپیتیک کړی. زما الحمدلله درې بچی ډاکټران دي، یو ډاکټر هارون دی ډینټل سرجن، او یو چیرې نو ډاکټر غزل هارون ده هم ډینټل سرجن، د ما یو لور ده ډاکټر ایمن رشید، نو هغه هم ډاکټر را. او ما زه د تیرو دیرشو کالو راسې په مردان او په چارسده کې پریکټس کوم. الحمدلله الحمدلله د الله تعالی لاک لاک شکر دی چې ډیرو مریضانو لپاره هر مرض کې الله شفا ورکړي را. زه درې ورځې د جمعې د هفتې او د پیر پورز مردان کې د سحر نوالې دریو بجو پورې، لوکیشن شمسی روډ جنا اسپتال ته مخامخ، ژوندون هومیوپیتیک کلینک ډاکټر عبدالرشید خان. د دین علاوه زه په چارسده کې منګل بد جمعرات یعنی نه شورو زیارت چارسده کې، او لوکیشن چیرې نو مین پارو کې اعظم چوک المصطفى پلازا فرسٹ فلور، ژوندون هومیوپیتیک کلینک ډاکټر عبدالرشید خان. دین علاوه زما د اتوار مکمل چټي ګران اردوونکو، که فرض کا تاسو زما نور ویډیوز کتل غواړئ نو په یوټیوب کې تاسو سرچ کې هومیوپیتیک ډاکټر عبدالرشید خان، نو زما بډې بشمیره پروګرامونه د سیاحت والی سره راشي چې پاغې کې دومره تاسو ته سہولیات دي چې هر قسم مرض د پاره تاسو د کوډ ستاسو د درشل درنه د صحت سہولیات موږ تاسو ته میسر کړی دي. دغه زما انټروډکشن دی، او زما خپل نیک نیم چیرې نو هغه د هومیوپیتیک بیتاج بادشاہ رجی. دا راته ووایي چې هومیوپیتیک چې څه شی دی کتونکو ته ووایي، او دې طریقې علاج څه شی دی؟ ارشاد بھائی یو ډېر ښه کوېسچن دی. وکړو هومیوپیتیک د روټ مستقل علاج دی، ایلوپیتیک د مرض علاج کې موږ د مریض علاج کوو. مرض مطلب دا چې یو انسان دی هغه ته پرس کا بواسیر دی، او هغه مطلب دا چې انګریزي ٹرینکولائزر یا پین کیلر خوری وقتی طور آرام راضی خو ٹکی گی نا، اگر وقت سر وینم کم شی، اگر وقت سر دردم کم شی، اگر وقت سر وقت پاس کی گی. مونگ ہومیوپیتک کے چرے نو کل دا بواسیر و علاج کو یا دا نور و مرضون و علاج کو مونگ روٹ تزان رشن جلد تزان ارسو، نو مونگا چے کل علاجو کو او اللہ مریض لشفا ور کی، او بیا دی دوائی نخوری او دی ٹکی دی تا ہومیوپیتک علاج وی. یعنی ایلوپیتیک کې د انسان اکثر د موږ د کور د زنانه دي هغه د دروازه ټول کارونه وکي او ستړي شي، نو ما خام یو پیناډال ګولې واچي، نو دا علاج نه دی. علاج داري چې کوم ستا ستړيوالي راغی، نو ستا د ستړيوالي د پاره په هومیوپیتیک کې ډېر بهترین دوايي نشته چې هغه کې آرنی کارا، هغه کې کالی پاس ته، هغه کې پلمبومیټ ته، نقصوا می کا، دا ډېر داسې دوايي نه دي چې هغه سره انسان واچي نو هغه سره به دغه ستړيوالي ختميږي. خو د دې د پاره به دا زنانه عادي کیږي نه چې بس ټول ورځ به دروازه کار کوم، ماخام به پینډاله چوم، دروازه به کار کوم، ماخام به پینډاله چوم، دا لکه علاج نه دی. نو د دې د وجه چیرې نو مونږه دې له ترجیح ځکه ورکړی را چې هومیوپیتیک تا مستقل خکې او انګریزي علاج تا وقتی تور دباوي. نو ډیر خلک لنډ لار ګوري، خو د صحت په معاملې کې لنډ لار کتل نه په کار، مستقل صحت یاب کېدل په کار دي چې دی بیا مکمل ټیک وي او دوايي نخوري او دی ټیک وي. دا خو پیچې د بیماریانو چې څنګه چې کومې موسمي بیماریانه لکه نن سبا ډینګ ډیر زیات، نو دی علاج ته په هومیوپیتیک کې ګوره. ارشاد مونږ تاسو وی چې مونږ کاس تزان رسو، روټ تزان رسو. دا ډینګ چیرې د ډینګ لپاره خو احتیاطي تدابیر پکار دي چې د مچردانی ولګي، د کولو اوبه پرې نګ دي، د کې چیرې نو د صحت کم حفظانه صحت اصول لږ دي، جرابې واچي، د دستانې واچي، چې کم ځای کې ماشي وي یا کم ځای کې ګندونه کور کې، نو هغه ګندونه په وخت لري کول پکار دي چې د ماشي ناراضي، چې سونه موږ د صفایي خیال اوساتو، نو د حالاتو کې مونږه د ډینګ نه مونږ بچ پاتې کیدی شو. خو ډینګ وایرس چې انسان ته داخل شي او د ډینګ اوچی چی، نو د دې لپاره بیا
د دې ایمیونټی ختمیږي، نو ډیره پر انسان لپاره کار دی چې دې مطلب دا ری خو خوراکونه کې یک سیوان شو، انار شو، یا داسې سیزونه چې کوم هغه بدن کې طاقت زیاتی، نو هغه د لخوړل په کار دی. بل په ډینګي کې په هومیوپیتیک کې بهترین علاج تا کامیاب علاج تا، خو د ټولو نه افضل خبره دار چې مونږه احتیاط وکړو، احتیاط د صفایي وکړو. زیاتر خلک ګیله کوي کنه، وایي چې د هومیوپیتیک د علاج کم دی، دا ډیر سست دی، لکه ټیم ډیر زیات دی، دوی کې حقیقت شته. هومیوپیتیک علاج چیرې نو دا د جبې د لګېدو سره کار کوي، خو د سکرین په پرده صرف دا خبره کوم چې افسوس قابل ډاکټر کم دی، پوه ډاکټر کم دی، تجربه کار ډاکټر کم دی. که چیرې قابل او پوه ډاکټران راغلل دی فیلډ ته، نو هومیوپیتیک خو تیز کار کوي، د جبې د لګېدو سره دوایي کار کوي. خو ما خبره وکړه چې بس هومیوپیتیک ډاکټر ډیر کم دی، ځکه چې اینی فیلډ کې انسان ناکام شي، مطلب مختلف فیلډ کې ایم بی بی ایس کې، انجینئری کې، نور تعلیمو کې، نو دې بیا اخر کې هومیوپیتیک کې داخله والی او هومیوپیتیک ډاکټر جوړ شي او فیلډ کې کینی، خو هغه په کیس ټیکینګ نه پويږي، هغه په پیتالوجي نه پويږي، هغه په اناټمي نه پويږي، هغه په میټیریا میډیا کې نه پويږي، خو فیلډ کې ناشته وي زه هومیوپیتیک ډاکټر یم. په سوشل میډیا د دنیا ډاکټران راځي، پر ایډوانو راځي، په ټی وی ګانو راځي، دنیا یې لوټ کړه. خلاف خبرې نو کوم، ځکه چې هومیوپیتیک ډاکټر زماره لپاره ډیر قابل قدر دي، قابل احترام دي. خو یو حق خبره به کومه چې زمونږه د هومیوپیتی ډاکټرانو لپاره کار دی چې دی سټډیو کې دی سونه، مطلب سټډیو کې دونه مطلب دي ته د مخکې زندګۍ را تیرولو اسانتیا راځي. نو زه صرف د سکرین په پرده دا خبره کوم تاسو ته چې هومیوپیتیک کې تاسو ته څه قسمه ګران کوتونکو بیماری راځي، په خپل علاقه کې یو پوی تکړه تجربه کار هومیوپیتیک ډاکټر ګوره، هغه طرف ته تشریف وړه. امید درب نه ساتم چې ان شاء الله الله با مستقل صحت درکې. دا چې سمریزان هم تاسو شته چې په خپل یا خپل کور ولا کې رشتہ دارانو کې نور دغه ډاکټرانو کې نه چې ایم بی بی ایس کړی وي او غوی علاج لته سره راځي. شاید دورانی ډیر ښکاله ډیر لوی عمر دی، دون تاسو عمر دی چې سونه د ما تجربه را ټیک شو جی، الحمدلله د ټولي دنیا نه راځي. ما په خیبر ټی وی پروګرامونه چلیږي، زما په پی ټی وی چلیږي، زما په اے ټی وی باندې چلیږي، په هم پښتو ون ما زما پروګرامونه چلیږي. نو دا ټی وی ګان چې ریچ کم ځای کې ډش لګېدلې، کغه امریکا کې زمو پښتانه رونه خويندې یا مطلب په یو ای کې دي، یا په برازیل کې، ایشین کنټریز کې، یورپ کې دي، نو غي ما وینیو باقاعده چې کلی تکل پاکستان تراشي، نو ما سره ملاقات مو کې، ما نه علاج مو کې. نو ایم بی بی ایس ډاکټران هم شته، او د ایم بی بی ایس زمونږ ایم ایس ته د بونیر هسپتال ایم ایس ډاکټر عبید دی، او ډاکټر عبید باقی د ماته مریضان هم راځي او ما نه پخپله د ګردې علاج کوي. نو دا خبره نه را، هومیوپیتی چې حیات ته په دنیا کې د دې پښا مطلب سراز شته، کچر دی کې څه حقیقت نه وي، نو دا دونه مریضان به موږ نه راتلل. خو شکر الحمدلله الوپیتیک چې کوم ځای کې زه کدا مردان هاسپیټل ته تلم، کزه د 400 تلم، کزه د پیښور هسپتال ته تلم، نو چې زه چا ډاکټرانو لیدل نو اکثر ما سره انټروډکشن شي، ډاکټر صاحب تاسو زه په ټی وی نم، ډاکټر صاحب تاسو مونږ ډیر لیدلې، تاسو مونږ له علاج کړی، تاسو زمونږه رشتہ دارو کې علاج کړی، الله ولا شفا ور کړی. نو بالکل الوپیتیک ډاکټرانو زمونږه ټریټمنټ خوخی. دا چې دا راته مختصر وایي چې د کوم کوم مرزونو علاج کوي تاسو؟ زبر دو ایم جی چې د اپریشن نمک کې خوګران کوتونکو خامہ په خپل علاقې کې یو پوی قابل تجربه کار هومیوپیتیک ډاکټر ګوره، هغه طرف ته تشریف وړه. د دین علاوه ګران کوتونکو یو بل خبره دارا چې مونږه کم علاج کوو، نو مونږه د سر ویخته کړ انسان اوزی علاج شته، کو ویخته بیٹه م سپین شي علاج شته، کو پرس کا د غوګونو مسلې بیٹه م انسان کون شي داغه علاج شته، د سترګو پرده شوه بغیر اپریشن علاج تا، کپوزه کې غوخه یا اډو کې کوک شي علاج تا، د مری رټانسلز علاج تا، کسر کې رسولې وی انیشل سټیج وی نو علاج تا، د زړه د مرزون د پاره تاسو یو پوی هومیوپیتیک ډاکټر طرف ته تلی شي، د ګردې د کاڼي د تریخي د کاڼي کامیاب او بهترین علاج تا. د دین علاوه چې تاسو کو فرض کا د دردونو مسلې وی یا د چمړي بيماري وی، یا خصوصا په 13 د بیا اولادې مسلې، نارینه کې فرق کی، زنانه کې فرق کی، نو د دې موږ سره بهترین علاج تا. د دې نه علاوه چې د معدې ګیس شو، یا بواسیر شو، یا شوګر شو، د دې ټول مرزونو موږ سره علاج تا،
خو چې کلم علاج تاسو ته ډاکټر وای چیر د دې علاج موږ سره نشته بیا تاسو خامخا ایلوپیتک طرف ته ځئ خو ممکن دا چې تاسو ته څه قسمه بیماری راځي تاسو په خپل علاقه کې یو پوی قابل تجربه کار هومیوپیتک ډاکټر ګوره هغه طرف ته تشریف وړئ چې داسې کسان هم شته چې ما په خپله کتلي ما یو ډاکټر له بوتلو پېښور باچا خان چوک کې وکنه یو ډاکټر راله مې بوتلو هغه هفته کې به دوه ورځې هغه فری دغه کولو لکه مریضان به کتل اچ ولما بوتلو نو هغه چې دوی واغستې یو هفته استعمال کنو ماته وځي زه خو دې سره خنه شوم دا څنګه ډاکټر وو دسې خلکو د سویل غواړي زه خو هم چې کلم هومیوپیتک ډاکټر ته یو مریض لړ شي نو هغه له دا په کار دي چې د ډاکټر د طبیعت مطابق کورس پوره کړي د ډاکټر د طبیعت مطابق مطلب هغه درې میاشتې دی سلور میاشتې دی شپږ میاشتې دی پنځه میاشتې دی هغه د ډاکټر د طبیعت مطابق کورس پوره کړي نو امید درب نه ساتم چې ان شاء الله ګیله مانا بیا نه راځي خو صرف په سکرین په پرده دا خبر کوم چې افسوس هومیوپیتک ډاکټرانو کې پوه ډاکټران ډیر کم دي ډیر مهرباني راته مرا کوي.